السلام علیکم کتونکو کوم چې زمونږ د سټوډیو درس روانو په هغې کې موږ د اډاپ اډیشن CS6 تقریبا 23 ویډیوګانې انټرنیټ یوټیوب یعنی جرار ټیکنیکل چینل ته اپلوډ کړې وي او دا د هغې نه بعد ویډیو ده مینوالو امید لرم چې هغه ویډیو به تاسو کتلی که چا نه وي کتلی تاسو لومبې لاړ شئ هغه ویډیو ګوره تاسو په خپل کور کې خپل نعت نظم تلاوت کمپیوټرایز د سټوډیو رنګې تیارولی شئ خو که تاسو سره صرف کمپیوټر لیپټاپ او ورسره چې کوم دی یو مایک موجود وي یا کمپیوټر تاسو سره موجود وي یا لیپټاپ موجود وي تاسو دغه ریکارډینګ بالکل زبردست طریقې سره په خپل کور کې هم کولی شئ نو مینوالو دا زمونږ نوی ویډیو ده که چا هم زمونږ چینل تر اوسه پورې سبسکرایب کړی نه وي یعنی جرار ټیکنیکل چینل کوم نه چې ویډیو نشر کیږي دغه رنګې زمونږ چې کوم دویم چینل دی جرار پروډکشن چینل په هغې کې تاسو ته د مکس کراب سټوډیو او ورسره د FL سټوډیو درس موجود دی نو تاسو هغه هم سبسکرایب کړئ او دا چینل هم سبسکرایب کړئ زه یم بلال حمزه او تاسو ګورئ جرار ټیکنیکل چینل نه د سټوډیو درس یوه نوې ویډیو کتونکو په دې کې به زه تاسو ته د یو پروجیکټ په باره کې خبره کوم هغه پروجیکټ چې کوم دی څنګه چې ما تاسو ته تیر شوي ویډیوګانو کې پروجیکټ هم ښودلی دی ورسره ټول چلن هم ښودلی دی خو دې کې به تاسو ته ما یو مصرې تیارې کړي دي هغې پروجیکټ به تاسو ته وړاندې کړم چې په هغې کې ما څه لګولی دي او څه مې پکې کټ کړي دي او څه چې کوم دی نو افیکټس لګېدلي دي نو دغه رنګې ټول هر څه به تاسو ته ډیټیل سره په دې پروجیکټ کې زه ښایم نو مینوالو دا مصرې دي کوم کې چې بلکې ما په خپله ویلي دي او ما په خپل کور کې ریکارډ کړي دي او داسې به ورته ووایه چې مایک دی او کمپیوټر دی راسره خو بیا هم انشاءالله تعالی اواز چې کوم دی نو هغه به زبردست راځي ټیک شو اوس دا چې کوم دی سوري مینوالو که دا سافټویر دا پلګین چاته هم پکار نه تاسو ما سره په واتساپ نمبر باندې رابطه ساتلی شئ او دا به تاسو ته په پیسو باندې ملاویږي که نه چېرې تاسو ته د سټوډیو طرف نه یا تاسو ته څوک ملګری یا تاسو د انټرنیټ نه ډاونلوډ کول غواړئ نو بالکل تاسو هلته نه هم تاسو دا راغشتی شئ ټیک شو اوس مینوالو دا پروجیکټ چې کوم دی دا ما سره تیار دی زه به تاسو ته پلی کړم چې په دې کې ما په کم ټریک باندې څنګه افیکټس لګولی دی نو راځئ ګورو ملګرو لږ خو ورته غوږ شئ او که مینوالو زما هلته کې سکرین ریکارډینګ هم شروع دی ورسره چې کوم دی ویډیو هم سیو کیږي نو څه وجې نه هغه میسینګ کوي خو خیر زه تاسو ته پکې داسې شو کوم چې ما په 3 نمبر ټریک کې پلینجر لګولی دی او ورسره آټو ټیون مې لګولی دی آټو ټیون خو هر یو آډیو دپاره به لازمي وي دویم بل ټریک چې کوم دی ورپسې لاندې مین ټریکونه چې کوم دي زما چې کوم مین اواز په کم ټریکونو کې پروت دی هغه په 4 نمبر کې دی او ورپسې 5 نمبر کې دی کوم کې چې ما مصرې ویلي دي هغه 5 نمبر او 4 نمبر کې پروت دی دا مصرې هم په دې چینل تاسو ته ملاویدی شي په بره لیکلي دي انقلابي مصرې تاسو پای باندې دا کتی شئ مکمل چې خوندورې دي او که نه نو دې ته وګورئ او دې ته وګورئ ټیک شو دا زما مین اواز دی سمپل ټیونر پې لګېدلی دی ټیک شو د دغې نه علاوه لاندې که تا آډیو تاسو ګورئ وینئ دا ټیک شو دا نو دا د هغې هغه پته ده یعنې شاعر کم یو دی ورسره چې کوم دی نو فرمایش کوونکي وروڼه دي هغه دلته کې راغلي دي خو دې ته اوس تاسو لږ غوندې خیال وکړئ که نه دې ځای کې دا ما داسې لاندې بوتلی دی د دې مطلب دا دی که نه چې د دې ځای پورې به اواز برابر تیز راشي اینه بعد به دلته کې اواز ورو په مزه شي دې ځای کې به دې حالت ته راورسي ټیک شو نو ځکه چې دلته کې ورته دا پته ویلې شوې ده چې دا پکې واضحه لګي خو دا د دې ځای نه والی اوس ورته لږ غوندې تاسو ته یاد دهاني در کوم د دې ځای نه والی که نه دا د دې نه علاوه د دې او د دې نه علاوه دا چې کوم دی دا ما دوباره د دیروسو طرف نه راغشتي دي او دلته مې لګولی دي د دې دپاره چې اوس که مثلا موږ دې ځای کې لکه دا نه دا چې کوم لایټ شو دا عمده مصري دی دا عمده مصري دی ټیک شو دا خو دا ما کاپي کړي او هلته مې پیسټ کړي د دې دپاره مې پیسټ کړي چې دا پته ورسره ویلی شي او پته ختمېدو نه بعد زموږ اوریجنل نظم دوباره د سر نه شروع شي او پته یې ډېره ونه لګي نو دا د دې دپاره مو وکړل
که چېرې په دا موږ لږ نظم په میز کې لګولی دا کاپي کړی نو دلته مو لګولی وي او بیا مو اواز په مزه کړی نو په دې لږو مصرو به څوک نو پوه شوي چې په دې کې څه ویلي شوي دي نو هغه هلته کې دوباره هم تاسو ته وړاندې شي. شاعر دی شاعر تاسو متخیل اوکې دغه حساب دی نور هیڅ مشکل پکې نشته دی. ښه اوس تاسو ته مو ویل بیا لاندې اخر کې په هر ویډیو کې زیاتره ویډیو کې زه دا خبره کوم تاسو ته چې ماسټر تاسو له اواز مکس کوي ټیک شو. دا ټول اوازونه چې راووتل په هر یو باندې صرف ټیونر لګېدلی دی په یو کې صرف بره پلینجر دی خو بېله خبره ده که نه خو په دې نور باندې صرف او صرف ټیونر لګېدلی اواز ټیون اغوښتی دی. نو لاندې چې ورپسې کوم دی ماسټر دی نو ماسټر کې موږ اواز مکس کړی دی دې ټولو اوازونو باندې چې کوم افیکټس لګېدلي هغه دلته کې لګېدلي یعنې ګوره ایکویلایزر لګېدلی دی دا چې کوم دی ماسټر لګېدلی زون 5 والا ورپسې نایز ریډکشن لګېدلی اواز نه شور لږ شوی دی بیا پی ایس پی 84 ایکو لګېدلی کمپریسر لګېدلی دی نو دغه هر څه بیا دلته کې ما لاست کې ټول نه لګولی دي. نو دغه تاسو هر څه ولیدل خو تاسو وایم چې هر څه دلته کې لګوئ نو ستاسو کو ډبل اواز که درې اوازونه ابه ټول میکس کېږي دلته نو ستاسو اواز به زبردست راځي ټیک شو. نو مینوالو دې کې خو داسې څه نو خو بیا هم که خیال دی ته وکړې نو په اډیو باندې چې دین تاسو به خواري کوئ ځکه چې دا تاسو یو پرې وویل دا تاسو نشر کېږي میډیا سوشل میډیا ته نو په هغې کې به دا حساب وي چې په هغې کې بیا ایډیټینګ نه کېږي او غونډ څومره ملګري ستاسو یې ګوري نو د وجه نه تاسو به دغه کوشش کوئ ټیک شو. نو امید لرم چې دغه رنګې به تاسو دی نه چې تاسو وړیکې شان پوینټ هم زده کړئ که نه نو بس دا ستاسو لپاره کافي ده ځکه چې دا لږ زده کېږي او نه بیا سړی چې دی نو آډیو انجینیر جوړ شي. خو مینهوالو ضرور ویډیو لایک کړئ که ملګري چې ګوري ورسره چې دی نو کمنټس او زموږ جرار ټیکنیکل او جرار پروډکشن چینل سبسکرایب کول مه هېروئ. بالکل دا ویډیو تاسو ډاونلوډ کولی شئ فیسبوک واتساپ هر ګروپ ته تاسو شیر کولی شئ که ستاسو خپل ګروپ وي که ستاسو خپل چینل وي ورسره که ستاسو ټلیګرام چینل وي تاسو دا بالکل ډاونلوډ کولی شئ او شیر کولی شئ چې هلته کې هم زموږ پښتانه وروڼه د دې نه زده کړه وکړي او دغه آډیو چل یاد کړي نو ډېره زیاته بهتره خبره به وي چې زموږ پښتون ورور هم د آډیو انجینیر جوړ شي. والسلام.